نن محترمو د جمعې مبارک شپه ده، یعنی د شب جمعې شپه ده. یو ډیر خاص او ډیر بهترین اثر کوونکی عمل او وظیفه ته بیانوم. محترمو نن د دې مبارک شپې د دې د برکتونو او د دې د قبولیت چې کوم رازونه دي محترمو، دا ډیر بے فنا او ډیر بے انتها دي، ډیر اثرات او ډیر قبولیت والا چې کوم دي ساعتونه او لمحات د جمعې مبارک په شپه کې وي. محترمو نن دا خاص وظیفه دا شروع کړئ او ستاسو ژوند کې څومره ناممکنات دي، څومره ناممکن حاجتونه دي، دغه ناممکنات په ممکناتو کې بدل کړئ. د الله جل شانه نه په زارو قطار باندې چې کوم د دعاګانې وغواړئ، ځکه دا شپه د قبولیت والا شپه ده، د قبولیت د ساعتونو والا شپه ده او په دې شپه باندې چې کوم دی ډیر برکات او چې کوم دی دا نازلېږي، ډیر خاص ساعتونه په دې کې دي چې پای کې دعاګانې وغوښتلی شي. الله جل شانه د انسان ژوند چې کوم دی دا بدلی، لہذا محترمو کو پریشانوں کې مبتلا یې، تکالیفو کې مبتلا یې، مصائبو کې راګیر یې، نن محترمو د جمعې مبارکې په شپه باندې دا خاص اعمال چې کوم دی، دا خاص عبادات محترمو، دا د انسان چې کوم د ژوند بدلی او ناممکنات او ممکناتو کې بدلیږي، حاجتونه پوره کیږي او مقاصدو کې چې کوم دی کامیابی دا ملاویږي. نننۍ وظیفه محترمو ډیر عظیم الشان او ډیره خاص وظیفه ده، لہذا د خپل ژوند نه لږ ساعتونه چې کوم دی دا وباسئ، اسان عمل دی او دا وظیفه چې کوم دی د دې مبارک شپې خاطر څخه مخه چې کوم دی دا وکړئ. کو ژوند بدلول غواړئ لازما دی لږ وخت چې کوم دی او وخت څومره 15-16 منټه ستاسو په دې باندې ټوټل نه لګي چې ورسره تاسو دعاګانې هم وغواړئ، نو ستاسو په دې باندې چې کوم دی 15-16 منټه ټوټل دا نه لګي، لیکن د دې برکات چې کوم دی دا به تاسو ضرور چې کوم دی د دې برکات تاسو ضرور مخصوصوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاته. تمام تعریفونه او حمد و ثنا د رب ذوالجلال دپاره چې خالق او مالک د کل جهان دی، او درود و سلام په نبی مصطفی احمد مجتبی محمد عربی صلی الله علیه وسلم باندې. امید د رب ذوالجلال نه لرم محترمو چې تاسو به ټول روغ جوړ په صحت باندې برابر یې. کریم ربم د هر درد، د هر غم، د هر مصیبت او د هر آفت نه په حفاظت کې وساته. محترمو د جمعې مبارک شپه ډیر عظیم الشان شپه ده، ډیر برکتونو والا شپه ده، د قبولیت والا شپه ده او د ژوند د بدلیدو شپه ده، د تمام شپو سردار شپه ده. د ټول نه اول محترمو د حضرت شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب نور الله مرقده د هغوی په حق کې د مغفرت دعاګانې کریم الله دې د هغوی دغه قبر د انوارو نه ډک کړي، د نورانیت نه دې الله جل شانه ډک کړي او کریم الله دې د هغوی کامل مغفرت نصیب کړي. محترمو یو خلا پیدا شوله، یو د علم یو چراغ چې کوم دی دا زمونږ نه لاړو، نو کریم الله دې د هغوی فتوفیل باندې زمونږ چې کوم دی بخشش نصیب کړي او د هغوی دې الله جل شانه درجات بلند کړي. محترمو دعاګانې قبلیږي، نو خپلو دعاګانو کې ضرور چې کوم دی هغوی یاد کړئ. د جمعې مبارک شپې حوالې سره محترمو دا وظیفه چې کوم د تاسو په عامه شپه باندې کولی شئ. دغه شان د جمعې مبارک شپه چونکې د قبولیت والا شپه ده، ډېر د برکتونو والا شپه ده. محترمو ژوند کې هر قسمه حالات راځي، د انسان د ژوند چې کوم دی دا فتح نه لګي. د ټول نه اول دا درخواست دی چې موږ او تاسو د دین سره چې کوم دی لګاو پیدا کړو، د دین سره چې کوم دی وابستګي پیدا کړو. د انسان ژوند چې کوم دی محترم دا به اعلی قیمتي کیږي چې د الله او د رسول په احکاماتو او تعلیماتو باندې چې کوم دی د عمل کوي. زموږ استادو ژوندۍ کې مختلف قسم حالات محترم راتلی شي، لیکن چې موږ او تاسو الله جل شانه ته توجه او دهان کوو، د الله جل شانه
قرآن عظیم الشان چې کوم دی د هغې مطابق موږ خپله زندګي تیرو د الله جل شانه د قرآن عظیم الشان تلاوت کوو د مونځ چې کوم دی 5 وخته پابندي کوو زموږ ژوند چې کوم دی دا به قیمتي کېږي لہذا د ژوند اس اعتبار چې کوم دی دا نه دی فکار کله مرګ انسان د چې کوم دی دا راځي نو زموږ زندګي چې کوم دی دا قیمتي وي د حضرت شیخ ادریس صاحب ژوند چې کوم دی دا فدرس و تدریس کې په مدارسو کې چې کوم دی په زرګونو علماء کرام د هغوی استاد محترم دا هغوی چې کوم دی تیر شو زمونږ د استادو د زندګۍ به څه حالات وي زمونږ د استادو زندګي به چې کوم دی څنګه تیریږي لہذا چې موږ د خپله زندګي دا قیمتي کړو او زمونږ زندګۍ کې چې کوم دی داسې برکات دا الله جل شانه راولي زمونږ ژوند بدل شي زمونږ ژوند چې کوم دی دا قیمتي شي نو دا به د رب ذوالجلال په عباداتو باندې قیمتي کېږي د الله جل شانه په حمد و ثنا باندې به قیمتي کېږي لہذا محترمو ژوند کې هر قسم حالات انسان ته راځي کله انسان مکمل مایوس شي څوک هم ستاسو مدد ته چې کوم دی تیار نه د هر طرف نه تاته لاره بند وي نو دا روحاني عمل دا قیمتي عمل او دا خاص وظیفه محترمه دا شروع کړئ ان شاء الله تعالی رب ذوالجلال بغیبی مدد تاسو سره شامل حال کې تاسو حاجتونه به پوره شي تاسو مشکلات او پریشانی دا به ختم شي محترمو نن چې کوم دی زړه ډېر زیات خفا ډېر غمګین الفاظ او ادایګي چې کوم دی زه نشم کولی د حضرت شیخ ادریس صاحب نور الله مرقده د هغه په غم کې نو زړه مې غواړي چې نن زه ویډیو وکړم بهرحال محترم دا یو څو خبرې مې ستاسو وړاندې وکړلې جون کې حالات او دغه راځي اول موږ او تاسو له کوم دی د استغفار او اهتمام کول فکر دي چې انسان استغفار او اهتمام وکړي او د رب ذوالجلال نه د خپل خطاګانو او د خپل چې کوم دی د ګناهونو بخشش طلب کړي او د دین اسلام د بقا لپاره چې کوم دی موږ او تاسو دغه شان د مدارسو او د علماء کرامو د لپاره چې کوم دی د هغوی د درجاتو د بلندېدو لپاره موږ خصوصي دعاګانې چې کوم دی دا وکړو محترمو وظیفه مختصر وظیفه ده هر قسم حالات ژوند کې راځي حاجتونه مشکلات پریشانۍ د ای حواله سره دا خاص وظیفه دا تاسو هر شپه کولی شئ د جمعې مبارکې په شپه خصوصي طور سره چې کوم دی ادب قبولیت او د دعاګانو د قبولیت شپې د برکتونو واره شپې او ډېر مقام او مرتبه لري نو په دې شپه تاسو کولی شئ د جمعې مبارکې په شپه باندې ماښام نه بعد یا ماسوتن نه بعد سټین تاسو فارغ شئ نو دا خاص عمل چې کوم دی دا وکړئ طریقه کار دا دی اول او اخره کې یو ځل چې کوم دی درود پاک وایي او بیا 100 مرتبه یا ملک یا وهاب یا رزاق یا ملک یا وهاب یا رزاق دا 100 مرتبه وایي مخکې وروسته یو پیر درود پاک او بیا عاجزۍ سره چې کوم دی دعاګانې وغواړئ او خپل دعاګانو کې خصوصي طور سره حضرت شیخ حضرت مولانا محمد ادریس صاحب لازم چې کوم دی یاد کړئ او د هغوی د شهادت مرتبه الله جل شانه ور نصیب کړه